سلامونه درنو لیدونکو، افغان ولسمشر حامد کرزی ویلی دی سي چین د افغانستان په سوله کې مهم رول هم دی، یو غونډي او هم دی نړیوال اقتصادي او سیاسي ځواک په توګه لوبولای شي. وړاندې هم د سویل کې د سي چین د افغانستان پر راتلونکي کې خورا مهم رول لوبولای شي، خو تر ډیره اشاره اقتصادي اړخ ته کېدل سي چینایان کولای شي په افغانستان کې ستري پنګونی وکړي او لکبل په افغانستان کې سوله هم ټینګ شي. خو اوس داسې فکر کېږي چې چینایان په سیاست کې او دارنګه په سوله کې هم رول لوبولی سي. سره دې چین په تیرو څو لسیزو کې په افغانستان کې په سیاسي ډګر کې ډیر فعال نه و، خو اوس داسې فکر کېږي چې چینایان هم په دې فکر کې دي چې په افغانستان کې په راتلونکي کې هم سیاسي او هم اقتصادي پانګونه ولري. د چین په اقتصادي او سیاسي ارزښت په دې نن په خبرونه کې بحث وکړو چې افغانستان په سوله کې رښتیا هم رول لرلی سي او که لرلی سي لکه مړخه. د باس ملمانی در سره د سیاسي چارو دوه خاغلی چړونکې ډاکټر صاحب آصف بکتاش او اکبر جان پولات خپل دوړ ملمنو ته خره خلاصو ایمه. ډاکټر صاحب، د چین ارزښت په سیاسي دګر کې د افغانستان لپاره له 2014 وروسته خصوصا څنګه ویني؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو تلویزیون درنو لیدونکو او پولات صاحب او د تلویزیون تخنیکي همکاران ته سلام او احترام پولاند کوله. باید ووایم چې تروریزم هغه پدیده ده چې هم افغانستان دغنه صدمه لیدلی او هم چین. په دا اوس کې د چین هغه سینکیانګ ایالت کې کومې نارامیګانې چې کله کله راپورته کېږي، دا هغه تروریستي ډلې دي چې په پاکستان کې روزل کېږي او بیرته سینکیان ته ځي، هغلته نارامي رامنځته کوي. یعنی افغانستان او چین دواړه یو مشترک درد لري، هغه د تورستانو هغه اقدامات چې په افغانستان کې او په چین کې ترسره کېږي منبع هم واحده ده. هغه د پاکستان دولت ده. په داسې حال کې چې پاکستان دولت چین دولتونو سره نږدې مناسبات لري، نږدې همکاري لري، ولی په عین حال کې په پاکستان کې د چین سرمایه گذاری نشته، ویلی سمت نشته، شاید در سلویخ تو فیصد و حدود که خارجی سرمایه گذاری به چین پوری تعلق لری. یعنی چین هاگه ملک ده چه در پاکستان پا سیاستونی که اثر لر لیسی او ویل که گیز در لگ نشته وقتونه که دوی ده گوادر بندر ده چین سر قرار داد و که او بلې سرمایه‌گذاری کې کړی ده. سرمایه‌گذاری او په دانش دی وکه محتمل ده د قرارداد د افغانستان چین ترمنځ هم موجود ولري. ستراتیژیک او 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 چین او افغانستان د وسپنې پټلۍ د لار نه یا بل خر دی او سرک د لار نه داسې مستقیم رابطه د دوی ترمنځ تامین سي او د دې طریقه چین هم وکولای سي منځنۍ اشیا ته دغه څون تهران ته نور ملکونو ته لار پیدا کړي. دا هغه موارد دي او په عین حال کې هغه مسایل ته چې تاسو یې اشاره وکړله چې د افغانستان مشکل، د افغانستان بحران نه تنها د خارجي مداخله او د تورستان اقدامات دي، په افغانستان کې فقر او بیکاری هم یو د عوامل جملې ځینې ده چې سبب کېږي دا بحران د ادامه پیدا کړي. د چین په شان ملک د پاره خامو مواد ته ضرورت لري او د افغانستان دلته نږدې 1400 معدني زیرمې وجود لري چې تر اوسه پورې کشف سوي دي. چین کولی سي په دې کې سرمایه ګذاري وکړي. دا هم د چین د اقتصاد د انکشاف دپاره د چین په ګټه ده او هم په افغانستان کې د اقتصادي رشد زمینه فراهمه یي، خلکو ته به د کار او اشتغال زمینه مساعده سي. دا هم مرسته کوي د کار او اشتغال لانجه خصوصي د سیاسي مسایل دي، کنه پر اقتصادي نه دي، یا د ترانزیت سوداګرۍ اقتصاد برخلاف یو د افغانستان د بحران د تداوم یو ډیر اساسي عمده عامل د فقر او بیکاری موجودیت په افغانستان کې. دلته که خلک د کار او اشتغال د لحاظه تامین سي، هغه ضرورت نه پیدا کیږي بل چار ټوپک په اوږه واخلي او دلته راسي په خپل وطن کې وجنګي. او چین دا وړتیا لري چې دلته په خپل سرمایه ګذاري سره افغانانو ته کار پیدا کړي. کاملا دا هم د چین په ګټه ده او د پاره او د افغانستان د پاره به هم یو عایداتي منابع پیدا سي، خلک به د کار او اشتغال د لازم تامین سي او چین به د خپل نفوذ د په استفاده سره افغانستان هم دواړه او کولای سي په پا پاکستان باندې فشار وارد کړي چې بالاخره پاکستان خپل سیاستونه ته د افغانستان پر وړاندې تغییر ورکړي او په افغانستان کې خپل مداخلې قطع کړي. دغه امکانات چې یو حد په پورې ممکنه. مننه پولا. تاسو د چین رول ته تا
په ځنګړې توګه لسنګ سی ولسم شرکزي لوي چې نوی ټلویزیون سره په مرکه کې د افغانستان په سولې کې د چین رول خورا مهم یاد کړی دا رښتیا مهم رول لري هم کوم سي تام تر کې دلی سي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سلام علیکم کهله دلته د چین د ګوندی په توګه او د یو لوی زبرځواک په توګه او د یو اقتصادي زبرځواک په توګه په سیمه کې هم غټلري هم د سیمه نه کېدی شي چې متاثر وسیږي ګوره افغانستان د چین یو ګوندی هواد دی هر څومره چې په افغانستان کې ناامنی دوام پیدا کوي او هر څومره چې د افغانستان نه ناامنی پرخیږي همدومره به چینایان د دینه ناامنی کیږي تاسو ګوره چې کله چې په افغانستان کې د دشکلن جګړې وروسته کله چې یعنی کورنۍ جګړه شروع شوه دلته چینایان تر 5000 کسانو پورې روزل کیدل او افغانستان خوز ما پزړه دي چې د کارګه کې د چینایانو کارګه او بلدا چې د پنجاب له خانه د کمونیستي حکومت وخت کې نه د طالبانو په وخت کې د پنجاب له خانه ګوره د سینکیانګ خلک د ایغور خلک دلته او د خلک دلته راتلل دلته تربیه کیدل یعنی د افغانستان دوی نه امن دي د افغانستان کې سبات د چین د سبات سره مرسته کوي او بل خبره دا ده چې یعنی څومره چې په افغانستان کې ناامنی وي همدومره زموږ بل ګوندی هواد د پنجاب د لپاره زمينه مسایدي کې چې د سیمه نور هوادونو ته خپل تروریزم صادر کړي او بل خبره دا ده چې د چین تر د ورستي وختو پورې یعنی ډیره هڅه دا کړې ده چې د ټولو نړیوالو مسایلو نه د ځان په ګټه په اقتصادي برخه کار واخلي تاسو ګورئ چې کله چې په عراق کې جګړه شروع شوه دوی امتیازات د امریکایانو نه واخیستل کله چې بیا په لیبیا کې و یعنی هر ځای ته چې د غرب او یادا چې په مشخص ډول چې امریکایانو لاس اچولې ده د امریکایانو یو اقتصادي امتیاز اخیستل او بل دا چې د نړۍ بازارونو ټول د دوی په مخ خلاص دي یعنی د په بدل کې دوی د نړۍ بازار مارکیټ ځان د لپاره خلاص وساتلو یعنی یو اقتصادي امکانات هم دلته دوی د لپاره موجود دي هغه دا چې په افغانستان کې څه کولای شي مثلا سولې سره کم رسو کړی اوس امریکایانو نه داسې تمه د دوی مخامخ طالبانو سره په جګړه وکیل دي کدوې د جګړه خوشي کیږي ولاره د سولې د بل لاره د سي د طالبانو د افغان حکومت ترمنځ د امریکای د لارې نه یاد امریکایانو سره طالبانو د سولې خبري او جیت ورسیږي یا پاکستان فشار وړي اوس چین څه کولای شي ګوره چین لکه څنګه چې ډاکټر سیب ویل ایو خانه د پاکستان په دیسمه کې اوس د دوی دوست دی هغه ستراتیژیک اهداف چې په سیمه کې موجود دي یعنی د هغه ستونزې چې دوی د ستراتیژیک په لوه د هند سره لري او یا دا چې د اقتصادي او نظامی په لوه چې دوی د امریکایانو سره ستونزې لري هغه ستونزې مکه وړو نه وړو هغه موجود دي نن چین د نړۍ دویم اقتصادي هیواد دی او پرتلونکو کې د کریشی په نظامی ځواک هم بدل شي نو لکه څنګه چې امریکایان وایي چې زموږ پرتلونکو کې زموږ هغه دښمن چې موږ لپاره تصور کیږي چې زموږ ګټه په خطر کې وي چې هغه چین دی یعنی چینایان هم په دې باندې پیږي نو بنان په دې سیمه کې دوی اوس د لپاره کوشش هڅه کوي چې پنجابیان په غیږ کې ونیسي لکه څنګه چې مخکې ګوته ونیول شو ورته چې دوی دغه د چینایان د پاکستان د لارې غواړي د هند بهر ته وځي او د ګوادر په بندر کې دوی د هغې نظامي مسؤلیتونه په غاړه واخلي خو امریکا نه مثلا تمه د پاکستان په تړاو درس پر پاکستان فشار راوړي خو چینایان خو ورسره مرسته کوي پاکستان په اقتصادي لحاظ کې په نظامي لحاظ کې دوی ستراتیژیک دوستان دي سره یو بل سره خبره راکړه ورل لري او داسې ویل کېږي چې مثلا په نړیواله کچه هم چین د پاکستان د دریس حملاتړ دي اوس کوم د حملاتړ کې خو د افغانستان موقف د افغانستان د سولې سره مرسته دلته خبره پدې کې ده چې چینایان هڅه کوي چې د امنیت د افغانستان نه چین ته لړنه شي او بل دا چې د افغانستان ډیر افغانستان کو پاکستان اوس دا څوک چې چین کې نامني جوړی د افغانستان زی ګوره پنجابیان افغانستان استعمالوي یعنی کروي د نور هیوادونو په ضد نور خو ټوله لوبه د پنجاب پلاس کړه ولې د امنیت دوی هیڅ وخت مسؤلیت د امنیت په غاړه نه اخلي ګوره کله چې دوی په پنجاب کې په کشمیر کې دوی خپل ګټه لرلې د یعنی د پښتنو په نامه الته تمامه کړې یعنی اندوانو ته داسې وکړي چې دلته جګړه ټول پښتنه کوي او کله چې دوی د چین خلک روزل په یعنی موږ پوسټر ګولیدل چې پنجابیان روزي ولې خاورې د افغانانو کاروله یعنی پنجابیان لکه عربان یعنی ګوره دلته بل خبره ده چې چینایان په اقتصاد باندې ډیر هڅه کوي چې تمرکز لري ټول هڅې دي تکړې دي چې څنګه دوی خپل اقتصاد په فوډ لري
افغانستان یو بډای د طبي زیرمو یو هیواد دی، او چینایان دغه خام مواد ته اړتیا لري. افغانستان هم پنګونې خارج بارني پنګونې ته اړتیا لري. کله چې په امن باندې یعنی پنګونه ډیره اغلری دا اغیزه لري بنان، یعنی دا د دوی سره خپل اقتصاد سره مرسته ده، هم د د هوا د امنه د امن په لور د هوا تمرسته ده، هم د اقتصادي په لور د تمرسته بنان. یعنی افغانستان کې دوی غټی لري چې په امن او سوله کې دوی کار وکي او دوی خپل غټه تمام شي. مننه هم دسته ورسته خبر غواړم بخت سب سره شریک کوم. چینایان غواړي په افغانستان کې پنګونه وکړي، دي لري به افغانانو تم تمن غټه رسیږي، کار ورته پیدا کیږي. څومره چین کې دي چې خپل پنګونه د خوندیتوب لپاره د خپل پنګې د خوندیتوب لپاره په یو ډول پاکستان وو هڅې یا په دې سیمه کې د سولې لپاره منډې ترلاسه کوي بخت سره. مارس لاره ته چین د پاکستان سره نږدې اړیکې لري، سره د دې نه چې تروریزم له پاکستان نه چین ته صادریږي. چین هم په دې باندې پیږي، په تیرو کې هم یو نوع ناراحتي لرله په دې رابطه کې د پاکستان سره په مناسباتو کې. ولی په کل کې زه یو څه ویلی سم، که چیرې چین وغواړي 40% سرمایه گذاریگان خارجي سرمایه گذاریگان په پاکستان کې په چین پورې تعلق لري، او په شکل د اشکالو دغه اوس چې پاکستان یو نو امریکایي ضد موضع ته تللی ده، موقف ته تللی ده، او دلته د امریکا او د ناتو په ضد جنګیږي، دوی زیات متکی دي په چین باندې. ولی په کل که زه د افغانستان د دولت لپاره یوه خبره لرم، چې ناتو متحده ایالات کوم مرستې چې په اوږد مهاله کې کولی سي د افغانستان سره دا مرستې وکوي، دا مرستې ابدا چین د افغانستان سره نه کوي، نشي کولی. نشي کولی، یعنی چین په هیڅ صورت د متحده ایالاتو او ناتو ځای نسی نیولی. بنابراین د اقتصادي مرستو له اړخه پاتې کېږي سرمایه گذاری. سرمایه گذاری که چیرې په افغانستان کې ثبات او نسبی امن تامین سي، فکر کوم نه تنها چین بل هر ملک علاقه لري کوم طبیعي زیرمې چې افغانستان لري، طبیعي زیرمې چې په منځنۍ اشیا کې موجودې دي، دا دلچسپي وجود لري چې هلته سرمایه گذاری وسي، په افغانستان کې سرمایه گذاری وسي. ولې افغانستان دولت ته لازمه ده یو نوع تعادل او توازن دا مناسبات که وساتی د چین و متحده ایالات ترمنځ، د چین و د اروپایی ملکونو ترمنځ، که چیرې دا توازن ونه ساتل سي، افغانستان د چین د نفوذ په ساحې باندې بدل سي، دا به بیا د افغانستان په ګټه نه وي. صحیح. مننه ډېر زیات. او کولا صاحب، د چین او د پاکستان اړیکو ته په کتو سره په دغه منطقه کې زده کومه ستونزه اوس دغه درې وړه هیوادونه ترې ځورېږي، افغانستان، پاکستان، چین، له همدغه ترهګري دی یا د تاوتریخوالی د په دې منطقه کې، څنګه د چین نفوذ نه ښه اغېزه و ښه ګټه پورته کېدلی شي تر څو په افغانستان کې سوله راشي؟ زه فکر کوم چې هغه فشار چې لازم دی چې په پنجاب باندې راوړل شي او د تروریزم څخه لاس واخلي، دغه یوازې یو اقتصادي وسیله چې چینایان په لاس کې لري، دا کېدای شي دا فشار پنجابیانو ته ورکړي تر څو په افغانستان کې، یعنی یوې خونه ده چې د په هلته هغه ستراتیژي کې ګټ چې دوی لري د هند په وړاندې پنجابیان او چینایان، او بل دا چې دغه اقتصادي ګټ چې په افغانستان کې همې پنجابیان کېدای شي ولري، همې چینایان کېدای شي ولري، یعنی دغه اقتصادي ګټ کېدای شي، او بل دا هغه ستراتیژیکه دوستي چې فشار راوړي افغانستان کې پنجابیان د تنور کې چې د سولې د مخنیوي څخه لاس واخلي، او په افغانستان کې نه تنها د سولې مخنیوي څخه لاس واخلي بلکې د سولې لپاره هم هڅه وکړي. که ډېرې چینایي پانګونه د بېلګې په توګه په افغانستان کې وشي، د قانونو په برخه کې، د انرژي په برخه کې، په نورو برخو کې، لکه زاوس چینایانو عملاً کار هم پیل کړی دی، شمال کې د تیلو درې سلو دلته دی عینک، همدا د دوی ډېره پانګونه کولی شي پاکستان ترې یو ډول فشار لاندې چینایان وسادي په افغانستان کې دا نه شي کولای چې دا یعنی پاکستان تهدید کړي، بلکې هغه پانګونه چې پاکستان کې چینایانو کړې ده، یعنی د هغې لارې کې وایي چې پاکستان فشار راوړي. بل دا چې پاکستان تر ډېره حده پورې اوس په سیمه کې ځان ګوښه ساتوي، بنان د دغه ګوښتوب نه د وتلو لپاره دوی چین ته یعنی ډېره هڅه کوي چې چین سره اړیکې ولري. دا ان د ضیاءالحق د وخت نه دغه کار شروع شوی دی، یعنی دغه اړیکو نه کېدای شي چې دوی استفاده وکړي تر څو په پاکستان فشار راوړي چې دوی په افغانستان کې، ځکه چې د چین ملي ګټې اوس د دې سر خوري چې په افغانستان کې سوله وي او امن وي او دلته پنګونه وکړي. مننه ډېر زیات. او څو میاشتې د مخ داسې رپورټونه هم بکتاش خبرې شولې چې پاکستان په یو ډول وړاندیز درلود افغانستان ته، د هند سره که ستراتیژیک تړون یې امریکا امریکي سره دا کولای شي، د چین سره یې لاسلیک کړي، دا کومه ګټه چې اوس افغانستان له
ناتو او امریکانو تمه لري کې د سپیو ډول باندې په نظامی لحاظ چین مرته برابر کی څومره دغه ډول مناسبات کېدلې شي د افغانستان د سولې سره مرسته کوي چین لړ ما مخکې د ته اشاره وکړله چې چین په هیڅ صورت د امریکا او ناتو زاین نشي نیولای د افغانستان دولت په خپل بینالمللي مناسبات کې عمدتاً د چین سره په مناسبات کې دا وخت نظر کې ونیول شي پاکستان چین په تیرو کې علاقه لرله چې د پاکستان د طریقه خپل نفوذ په افغانستان کې تامین کړي هغه څه چې چینایي طرف باید په هغه باندې پوه سي دا ده چې د دوی هڅې د پاکستان د طریقه خپل نفوذ په افغانستان کې تامین کړي دا په سیاسي لحاظ د دوی یوه اشتباه ده او نه تنها دوی افغانان ته صدمه رسولی سي خپل ځانونو ته هم صدمه رسوي داسې سالیم خو نه ښکاري مثلا چې چین د پاکستان د لارې د هڅه کوي نو د اوس پسې کومه پانګونه کړې داسې کوي چې مستقله پانګونه ده د پاکستان دا مستقله پانګونه په هر صورت یعنې دا تاسو که داسې وشي دا نه په تېرو کې داسې یو څه موجود وه ولې په کل کې زه ویلی سم په کل کې زه ویلی سم چې افغان طرف ته زه زیات دوی نه هیله نه لرم او متاسفانه دا دولت یو خپل مشکلات لري یو فاسد دولت ده دوی د افغانستان ملي ګټو ته متحد خلک نه دي چې دوی د بینالمللي اړیکو کې یو نو داسې تعادل او توازن رامنځته کړي چې هغه د افغانستان د ملي ګټو تامینوونکی هیڅ طرف په خپل ضد تحریک نه کړي دا د بالاخره دغه مرسته چې دا اوس نږدې د یوولسو کلونو په جریان کې بینالمللي ټولنې عمدتاً متحده ایالات هندوستان او اروپایي ملکونو د افغانستان سره کړي د چین سره مناسبات په دې قیمت باندې بدل نسی چې موږ د دوی حمایت او دوی مرسته ترلاسه ورکړو او د سې څلای تاسو ویني سې تاسو د اندېښنه ښکارو په تیرو کې دا چې دلته د پاکستان صدر اعظم راغی او بل اخره د افغانستان دولت لپاره پیشنهادونه لرله چې تاسو خپل مناسبات چین سره زیات کړئ او د امریکا بدیل دلته چین د مناسب بدیل دا هغه موارد دي چې ټولو افغانانو د پاره د یو نو نگرانی د تشویش زایده زویل څه خدای څه نه ښکاري سي دي او د افغان حکومت هم منلي خو د سوړن دي زونه کړي چې ډېر هوادونه ول لري سي دي سره دوسی ارز مونتاد پاکستان خو د هند باندې خپل وړاندې چین د افغانستان ګاونډي ده نشته 50 کیلومتر ده چین سره ګډه او مشترک سرحد لري د دوی په سبا کې ډېر ممکنه ده ډېر زیات سرمایه گذاری د دوی زیات نفوذ په افغانستان کې تامین کړي او سرانجام افغانستان د چین د نفوذ په ساحه باندې بدل شي بلکې زه همدغه مورد کې ده چې غواړم یو نو تعادل په دغه مناسبات کې داسې وساتل شي چې د چین دوستي هم ولرو د ځان سره او د متحده ایالاتو اروپایي اتحاد دوستي د لاسه ورنه کړو بلکې د دغه مناسباتو نه افغانان داسې استفاده وکړي چې په پاکستان په ایران باندې فشار وارد کی چې هغوی په خپل سیاستونو کې تغییر راولي خپل مداخلې د افغانستان په داخلي امور کې قطع کړي او دلته د دغه موجود خصمانه مناسباتو په عوض باندې منطقي همکاري رامنځته سي دا منطقي همکاري اقتصادي همکاري یو نوی انتګریشن ورته وایي انتګریشن دا منطقي همکاري د دې پرامسته کېدلو سره دا به مرسته وکړي د افغانستان د اقتصاد پاکستان د اقتصاد ایران د اقتصاد د منطقې د نورو ملکونو د اقتصادي اجتماعي فرهنګي رشد لپاره منه ډېر زیاته په دې وروستیو کې پوله سب د هند او د چین هم یوه ناسته د افغانستان په مسلې باندې وه فقط تېرې اونۍ په همدغه د افغانستان په مسلې دا دوه هیوادونه سره وغږېدل داسې ښکاري چې دغه دواړه هیوادونه په افغانستان کې راتلونکي کې پانګونې ته ډېر لیواله د هندیانو پانګونه دلته پیل کړې ده چینایان هم او لیوالتیا نور هم شته رپورټونه داسې راځي دغه دواړه هیوادونه له 2014 وروسته فکر کوي چې دوی په افغانستان کې کېدای شي ښه غوښنه ونډه ولري په اقتصادي لحاظ باندې د دوی دواړو همکاري کولې شي افغانستان سولې سره مرسته وکړي ځکه دوی دوه خپل منځو کې مې وسنې زکات لري زه وړم ډاکټر صاحب خبره یوه مختبو سم د ډاکټر صاحب خبرو په دوام ګوره یو د وخت سره سم هغه د سیاسي او د نظامی په لور ځینې د وخت په اصطلاح تحمل شوی ستراتیژیک دوستانوي او ستراتیژیک دښمنان مګ چې هرڅه مو وغوړو مګر دی وګړندې په توګه د پنجاب سره ژوند کولای شو خو هیڅ وخت دای زموږ ستراتیژیک دوست نشي کېدای ځکه چې زموږ ستونزه د سره اراضي ده او حاصل کیاس د هند او د پاکستان ستراتیژیک دښمنی او د موګه د هند ستراتیژیک دوستي دا د وخت یو تحمل دی چې په موږ راغلی دی موږ غواړو کنه غواړو زموږ ستراتیژیک دوست هندای
او موږ غواړو ونه غواړو زموږ نن امریکا او غرب ستراتیژیک دوستان دي او که دا د وخت یعنی جبر دی چې په موږ راغلی دی چې موږ ګټې د غرب سره سر خوړلی دی او د غرب ګټو زموږ سره سر خوړلی دی بنان یعنی دغه شیان که موږ غواړو ونه غواړو دا په موږ تحمیل دي او موږ به دا کار کوو خو دا په دې معنی نه ده چې یعنی موږ د غرب سیالي او د چین سره چې افغانستان یعنی د چین سره نشي کولی د یو ښه ګاونډي په توګه ژوند وکړي موږ د یو ښه ګاونډي او د یو ښه د هغه چا په توګه چې راکړه ورکړه ورسره ولرو او دوی ګټې موږ په نظر پام کې ونیسو او موږ ګټې دوی په پام کې ونیسي رزمه د چین او د هند خبرو ته ګورې په سیمه کې د افغانستان امنی سیمه نام نه کولی شي او د افغانستان ثبات او د افغانستان کې پرمختګ د سیمې لپاره د پرمختګ سبب کیدای شي کچېرې که موږ واخلو چې افغانستان یو باثباته او یو په امن هیواد دی نو د افغانستان نه به د ورېښمو لار تېرېږي د سیمې هغه ګټې چې هم پنجابیان لري هم هندوان لري کیدای شي چې په منځنۍ آسیا کې دغه ګټې دوی ترلاسه کړي او بل دا چې د منځنۍ آسیا د هغه طبیعي زیرمې چې ګاز دی او تیل دی دغه د جنوبي آسیا ته ورسیږي یعنی د دوی ترمنځ د وصل هغه رول موږ ادا کولی شو چې افغانستان د دواړو هیوادونو دپاره هم د ترانزیت لاره شي او هم د دوی د راکړې ورکړې یو د وصل نقطه شي کچېرې کې چین او هند همکاري کولای شي په افغانستان کې دواړو ګورې کچېرې کې امن راغلو افغانستان یعنی د وصل وسیله شو نو د چین هغه تولیدات کوي شي چې منځنۍ آسیا ته لاړ شي او عربي هیوادونو ته لاړ شي د ځمکه د لارې او په کمه بیه تاسو ګورئ چې په سوداګرۍ کې ترانسپورټي مصارف نن ډېر لوړ دي کله چې څومره ترانسپورټي مصارف راکمیږي تولید طبیعي ده چې د تماشو قیمت به د جنسونو راټیټیږي همدومره بازار کولی شي چې دوی وګټي همدومره چې منځنۍ آسیا طبیعي زیرمې زیات لري د منځنۍ آسیا طبیعي زیرمې چې جنوبي آسیا د انرژۍ په لور دوی ته اړتیا لري هم به د دوی اقتصاد لوړیږي هم به د دوی ستونزې حلیږي او دوی به بیرته تولیدات به د دوی لوړیږي یعنی د دوی د دواړو اقتصادي او نظامی ګټې دلته دي یعنی ثبات دوی په هیوادونو کې افغانستان کې ثبات په هند کې ثبات دی او په چین کې ثبات دی او د افغانستان د اقتصادي پرمختګ یعنی ثبات دلته د دواړو هیوادونو د اقتصادي ګټې دلته تامینولی شي یو بل پښتنه پام دغه تړاو بل بکتا صاحب امریکا افغانستان د خپل ستراتیژیکو ګټو د خوندیتوب یو مرکز غنی پاکستان هم در خم غنی ایران هم د ډول فکر کوي هند هم ویل کیږي هم دغه ډول تصور لري چین هم د تصور لري طبیعي ده افغانستان دا یک شک نسته د افغانستان موقعیت افغانستان ډیر خاص جیو استراتیژیک یعنی او بل جیو نه جیو اکونومیک یعنی اقتصادی اهمیت لري په دې اهمیت باندې چین هم پیږي په دې اهمیت باندې افغانستان گاونډیان او اروپا او امریکا هم پیږي فقط د افغانستان اهمیت ته د متحده ایالاتو او اروپا د پار ارزښت لري او د افغانستان ګاونډیانو ته هم په کل کې لازمه ده د افغانستان دولت د ټول مناسبات په نظر کې ونیسي د خپل خارجي سیاست کې یو مقدار تغییرات راولي د ګاونډیانو سره موږ لا تر اوسه پورې د پردې شاته د پاکستان سره د پردې شاته د ایران سره معاملات لرو دغه معاملات چې د افغانستان مناسبات دغه نړۍ ته پوس اوس که د افغانستان سره مرسته کوي دغه مناسبات تر سوال لاندې راولي او افغانستان ما غسست مخکې په باندې ټینګار وکاوه کله چې د هندوستان سره ستراتیژي قرارداد لري د چین سره دا مناسبات په طبیعي توګه دا مناسبات باندې تاثیر لري افغانستان باید یو نوع تعادل دغه مناسبات کې وساتي هم په منطقي او هم په نړیوال سطح باندې او بل اخره د افغانستان یو سالم خارجي سیاست د بین‌المللي مناسبات کې د لسی افغانستان د منطقي د ملکونو او د جهان د ملکونو د یو همکاري په سیمه باندې بدل شي ډیر تشکر دا به دغه ملکونو د اقتصادي اجتماعي فرهنګي رشد لپاره مرسته وکړي من ډیر زیاته کدا بس نتیجه ګیری کو داسې هند او چین دواړه په افغانستان کې د اقتصادي اړخه د سولې سره او د ټیکاو سره د افغانستان د پرمختګ د سیمې پرمختګ لړخه خپل رول مهم رول لوبولای شي روسي پښتنه په لندو جواب شي پولیس
دا 2000 لومړی نه تر 2001 پورې چین دی افغانستان په اقتصادي او سیاسي ډګر کې ډیر فعال نه بریښي دي. ډیر کم برسیم کول دي نو روسه پنګونې هم زیاته شول او سي دغه سیاسي فعالیتونه هم د کریسي مخبزياتي دوه دي د هند او د چین دوړو راتلونکو د چین په افغانستان کې څنګه ویني مالکه څنګه چې مخکې وویل چې موږ یو ښه ګوندی په توګه کوی شو د چین سره یعنی د چین ګټه په افغانستان کې ډېره نسبت نور هیوادونو تر نه ډېر زیات به بوخت شي تر دې اوس زه فکر کوم چې چین هغه زموږ طبیعي زیرمې چې دلته موجود دي ډېر اړتیا ور او بل دا چې د افغانستان مارکیټ دی کول شي خپل کی نن ګورې چې د افغانستان مارکیټ د ایرانیانو او د پنجابیانو په لاس کې دی کچره کې چین زکه د چین تولیدات نسبت د دغه دوه هیوادونو تر ارزان دی ارزان دی او لوړ دی او بل دا چې په خپل د چین سره تګوره تک زموږ او دا چې دوی دلته پنګونی وکي دا نور زموږ اړیکی کی کوي او د دې پر زمینه مسدې کوي چې د چین سره موږ دوامدار اقتصادي اړیکو ولرو ډیره زیات مننه تاسو نه بخت تاسو په لاس تاسو نه دی باس کړه سره ودرنو دونکو په افغانستان کې د افغانستان په سولې او ټیکاو کې د چین پر رول باندې مباس کول خپل ملمنوس خمننه کو دی باس په پایتورسي تاسو نه خدای په منی کو درسره شکر.